Assalamu alaikum. Welcome back to the English Learning Assembly. Today we are going to learn weather vocabulary in English with Pashto translation. Nano means the how vocabulary pa English ke is the kawi. Let's learn. Warma yalmar ta pa English ke ai sun. Uriyaze ta pa English ke ai clouds. Ur baran ta pa English ke ai rain. Ura ta pa English ke ai snow. Tufan ta pa English ke ai storm. Jalai ta pa English ke ai هیل تندر بجلی تندر نه چې کوم برېښنا پیدا کېږي هغه ته په انګلیش کې لایټنینګ لړې یا دوند چې کله اسمون کې زیوته وریځې جامع شي او د نه مځکه کې کوم لړې پیدا کېږي هغه ته په انګلیش کې فاګ بود ته په انګلیش کې ویند طوفاني بود یا ګرد بود هغه ګرد بود چې سره یوځای شي او د منګور په شان اسمون ته وخیږي هغه ته ټورناډو د اورنه ورسته چې کله اور باندې شي هغه نه ورسته اسمون کې چې کومه لیکه پیدا کېږي نه زیړه سره هغه ته په انګلیش کې رینبو ګرمي ته په انګلیش کې هاټ چې معتدله ګرمي وي زیاته ګرمي نه وي هغه ته په انګلیش کې وارم سوړه ته په انګلیش کې cold. These were weather vocabulary. For more, follow us. Thanks.